من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دی ټولو نه دی مخه د سردار دو جهان آقای نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم طلبات نه هریدونکي او مبارکه تحفه درته وړاندې کوم چې عبارت ده د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بعد له سلامه ټولو راغلو ملمنو مشرانو کشرانو علماء کرامو د معارف د بڼ ګلانو خدای دې وکړي چې په خیر راغلي وای یو نیکمرغه سهار مو پیل کړی وي او تر دې ځایه راتګ مو زمونږ پر لیمو. په لومړي قدم کې غواړم د تعلیم او د هغې ګټورتوب په نننی عصر کې په دې باندې لږ څه تم شم او له هغې وروسته زموږ د 1403 تعلیمي کال کلنی ګزارش در واوروم. لکه څرنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې تعلیم په نن سبا کې تر ټولو نه اشد ضرورت او د ټولو نه یو داسې یو اړین څه چې د هغې سره هېڅ نشي برابرېدلی هغه یوازینی علم ده. په نن سبا کې څومره تخنیکونه څومره پرمختګونه او د دنیا څومره قسمه قسمه ټکنالوژي او د دوی هغه لاسته راوړنې د یوې لویې وچې څخه بله لویه وچه په قسمه قسمه بیولوژیکي ویجاړونکو توغندیو باندې ویشتل ټوله د تعلیم ثمره ده. نن سبا کې ټول ضعیف او هغه کمزوري دولتونه چې هغه په عصري تعلیم سره سمبال نه دي هغې ځانونه شاته غورځولي د سیالانو سره سیالي نه ده کړې یوازې جنګونه او بدبختیانې په میراث پاتې شوي دي لا هم تر اوسه پورې بدبخته او همداسې خوارزار پاتې دي. ښه مثالونه یې هغه کمزوري دولتونه چې یوازې د یو عادي جرم په ترسره کېدو سره یا د خپل حق د غوښتلو په وجه د لویو قدرتونو ښکار ګرځېدلی دي. د تاریخ په اوږدو کې تاسو ولیدل چې افغانستان او د افغانستان په مثل نور کمزوري دولتونه په وار وار د زبر ځواکونو لخوا تر پښو لاندې شول او په قسمه قسمه بهانو وټکول شول. د دوی په فرهنګي عنعنوي او تعلیمي نصابونو بریدونه وشول چې ښه مثال افغانستان، سوریه، عراق او داسې نور هیوادونه چې نن سبا په ضعیفه طبقه کې دي د خپل ځان د خپل اراضي تمامیت د خپلو خلقو د خپل دین خپل مذهب او خپل کلتور څخه ساتنه نشي کولی. دغه د هغه ډلې هیوادونو څخه دي چې په تعلیمي لحاظ تر ټولو وروسته پاتې دي. نو د دې لپاره چې هیواد مو د روانو بدبختیو د دغه ناخوالو او د دغو پردیو لاسونو له لاسوهنو خلاص شوی وي یوازینۍ لاره مو د تعلیم لاره ده.
کچیرې په تعلیم باندې سنبال شو کچیرې ټکنالوژي باندې سنبال شو نو لرې بنوي چې افغانستان ته به بیا څوک په ټیټ نظر ونه ګوري نو دا یوازې په هغه حالت کې کولای شو چې موږ په تعلیم باندې سنبال شو د دنیا داسې هیوادونه چې هغه په تعلیمي لحاظ نه دي سنبال شوي بلکې په اقتصادي لحاظ جوړ دي بیا هم د هغو دولتونو یا د هغه هیوادونو له جملې څخه چې هغه نه په تعلیم سنبال نه په اقتصاد پیاوړي دي له موږ څخه په مراتب غوره او بهتر دي چې لنډ مثالونه بعضې عربي مملکتونه چې هغه په خپل طبیعي زیرمو په خپل پیاوړي اقتصاد او د خلکو د دولت سره په مینه او محبت باندې ولاړ دي یو څه باقای موندلې ده چې ښه مثالونه د سعودي عربستان هیواد یادولی شو چې غوره اقتصادي حالت لري کا د تعلیم سطح په هغه اندازه نه ده چې د امریکا د روس یا د نورو اروپایي یا غربي هیوادونو سره ډغر ووهي خو اقتصاد یې دا اجازه ورکړي تر څو د پرمختللې نړۍ پرمختللې ټکنالوژیانې د خپلو پیسو پر مټ ځان ته واخلي متاسفانه د تعصب د خواشینۍ او د خفګان ځای دا دی چې افغانستان چې یو اوږد تاریخ لري لا تر اوسه نه د تعلیم نه د پیاوړي اقتصاد او نه هم په خپلو کې یو د بل په منلو نه یو توانېدلی تر څو یو داسې منظم ټولو ته منونکی نظام وړاندې کو چې هیڅ یو د بل څخه نفرت ونه لري کچیرې موږ د پخوا څخه په دې توانېدلي وای چې ورورګلوي یو بل مو په خپله غېږ کې نیولی وای او دلته احمد محمود ګوند پرستی ژب پرستی قوم پرستی ولایت پرستی نه وای دا هېواد به داسې ټوټه ټوټه نه وای نو ټوله موضوع بیا هم ناپوهۍ جهالت یو د بل څخه پر کرکې خپلمنځي دښمنیو او داسې نورو څه باندې څرخیږي چې هېواد ملا هم د کاوشیر په حالت کې نه دی او هېواد مو یو منظم هېواد نه شمیرل کېږي نو د موجوده نظام د دوی د مسئولینو د دوی د لوړپوړو چارواکو څخه د ټول ملت هیله او تمنا دا ده تر څو خپل ولس په غېږ کې ونیسي خپل ولس ته مینه محبت ورکړي او خپل ولس ته هر هغه څه چې د اسلام دین د نبوي احادیثو په رڼا کې یو څه اصل موجود وي دوی ته خپل حقه حقوق ورکړي تر څو خلک مو د دولت سره او دولت مو د خلکو سره دغه کوم واټن چې موجود ده د تیرو دولتونو یا د اوس دولتونو یا د موجوده نظام دغه واټن له منځه یوسي کله چې خلق او نظام یو د بل سره نږدې روابط ولري او یو د بل سره دفاع وکړي یو د بل خیر وغواړي هغه نظامونه بقا لرونکي او پایداره دولتونه ګڼل کېږي
تیر تاریخونه کچېرې مطالعه کړو دولتونه راغلي او تللي خو اساسي علل او عوامل دا دي چې دوی پایدار نه دي پاتې شوي دوی محکم نه دي پاتې شوي نظامونه د خلکو لرې پاتې شوي دي خلک خپل ولس نه دی ګڼلی خلکو ته په هغه شکل چې لازم او ضروري ده خدمات نه دي وړاندې کړي کچېرې خلکو ته خپل حقا حقوق ورکړل شي خلک په خپل غېږ کې ونیول شي او خلکو سره صله رحمي رحم او خدمتونه پر وخت سره عرضه کړل شي نو هیله ده چې نظامونه به مو پایداره او دوامداره پاتې شي نو د دې ټولو خبرو چې څومره خبرې کیږي څومره موضوعات نه بحثونه کیږي او څومره لاسته راوړنې کیږي یا څومره بدبختیانې جوړیږي دا ټوله رابطه مستقیمه د تعلیم سره لري کچېرې تعلیمي نهادونه مو قوي شي په تعلیمي نهادونو کې اساسي تغیرات رامنځته شي وړ او بااستعداده ښوونکي مدیران د پوهنتون په سطحه او د ښوونځیو په سطحه وګمارل شي هیله ده چې د تعلیم سطحه به مو لوړیږي او کچېرې دا کار ونشي په تعلیم کې فساد وشي په تعلیم کې نور هغه لاسته راوړنې یا هغه څه چې تعلیم لپاره ګټور او ضروري دي ترسره نشي لا به همداسې خوار ذلیله او همداسې به بدبخته پاتې یو نور نو زه خپلې خبرې د تعلیم په برخه کې نه اوږدوم څومره که هم د تعلیم د ارزښت په باره کې وغږېږو کتابونه ولیکو او کتابونه ختم کو بیا به هم د تعلیم د قدر د تعلیم د ارزښت په باره کې کمه وي تعلیم د یو سمندر په حیث سره دی او دا دنیا یوازې د سمندر څخه یو څاڅکی راپورته کوي او په هغې باندې موږ وایو چې پلانکی تعلیم یافته انسان دی خو غوره به هغه ځای کې شي چې موږ داسې تعلیم حاصل کړو چې د هغې پر مټ په خپله عصري ټکنالوژیانې جوړې کړو د بوټ څپلۍ څخه نیولي تر هوایي جهازونو هوایي سیستم هوایي دفاع سیستمونو د خپل پوځ غښتلتیا د خپل ځمکني اراضي تمامیت څخه بشپړه دفاع وکړی شو هغه وخت کې به مو تعلیم ترسره کړی وي تر دا مهاله تعلیم مو یوازې د خپل نوم لیکل او یوازې د خپل ځان د خط سره اشنا کېدل دي چې دا تر اوسه پورې کوم خاص د هېواد په درد نه دي خوړل شوي بیا هم د شکر ځای دی چې نن سبا امن برقرار دی او یوه ښه زمینه د پرمختګ لپاره د تعلیم د حاصلولو لپاره زمینه برابره شوې ده نو د خلکو ولسونو قومي مشرانو او په لویه کې د دولتي مسؤلینو څخه مو هیله دا ده چې تعلیمي نصاب تعلیمي نهادونو ته او تعلیمي مراکزو ته په څومره ډول چې امکانات ولري توجه وکړي د هر څه نه به بهتره وي ځکه یوازې تعلیم او تربیه د هېواد سره ژمنتیا داسې یو څوک روزل چې هغه د هېواد لپاره ژمن وي د اسلام لپاره ژمن وي د خپلو خلکو لپاره ژمن وي د هغې روزل مو له بدبختیو ژغوري په دوهم قدم کې راځم د 1403 کال تعلیمي گزارش په خلص ټکو کې درته تشریح کوم ترڅو موږ د 14 په جریان کې کوم کارونه ترسره کړي
د 1403 تعلیمي کال په شروع کې د افغانستان د اسلامی امارت د معرف وزارت په چوکاټ کې او د خوست ولایت د پوهنې ریاست د نظارت او د دوی په چوکاټ کې مو تدریسی پلان درسی کتابونو بر علاوه موږ د زده کوونکو د لا ښې تربیې او د دوی د لا ښه علم حاصلولو په خاطر په مختلفو برخو کې مختلف ټولګي هم پر لاره اچولي وو چې د هغو ټولګیو له جملې څخه یو د 11 او 12 سیم ټولګیو لپاره د آمادګي ټولګی وو چې په خیر سره د تعلیمي کال په پای ته رسیدو هم پای ته ورسیدو او ان شاء الله چې دوی بعد دغه آمادګي ټولګي څخه یو څه ډیر ترلاسه کړي وي بل یو د عمومیات ټولګي په نوم سره چې هغه زده کوونکي چې د دوی تعلیمي سطح یو څه ټیټوي او مکتب ته په راتګ سره د دې په خاطر چې د خپل سیم ساویا او لیول برابر کړی وي د عمومیات یو ټولګي لرو چې په هغې کې د اول سیم څخه نیولي تر هغه سیم په پورې چې شاګرد پکې زده کړې اراده کړې وي عمومي درسونه ورته وړاندې کوو تر څو هغه د تعلیم سطح چې یو څه ټیټه وي راپورته شي او بل د حفظ ټولګی د هغه زده کوونکو لپاره چې غواړي حفظ ترسره کړي د اسمبلی په جریان کې مو د هغې لپاره د حفظ په برخه کې ټولګي درلودل چې هغو هم ان شاء الله تر خپل بریده پورې قرآن شریف تر نیمایي پورې بعضې حافظینو یاد کړی او لا هم زموږ سره شتون لري تر څو په راتلونکي کالونو کې موږ به ان شاء الله یو وخت به وي چې د قرآن حافظان به هم در فارغ کړو بل د اسلامیاتو برخه کې د ذات طالبین په نوم سره یو کتاب د هغې هم یو ټولګی لرو چې د قاري صاحبانو او مولوي صاحبانو لخوا تدریس کیږي د شروط صلات په نوم سره یو ټولګی چې هغه ابتدایي درسونه یا ابتدایي معلومات د هغه زده کوونکو لپاره چې هغه نوي لمونځ په دوی باندې فرض کیږي او یا هغه څه چې د لمانځه په مربوط څه نوي زده د هغې لپاره هم یو منظم او باقاعده ټولګی لرو او همدا قسم د اسمبلی په برخه کې د اسماء الحسنا یعنی د الله جل جلاله د 9 نومونو ترجمه د هغو یادول د هغو فواید او ګټې دا مو تدریس کړي او فقرات مو ختم کړي دي او د هغې علاوه د لمونځ کتاب چې یو د لمونځګزار لپاره د لمونځ اساس او بنسټ جوړوي هم فقرات ختم شوی او ان شاء الله چې شاګردان ګټه ترې اخیستې ده او بر علاوه د دغه کتابونو هغه څه چې د زده کوونکو لپاره د دوی د تعلیمي سطحې د لوړتیا لپاره اړین تمامېدل د کال په جریان کې مو د امکان تر حده پورې دوی ته وړاندې کړي دي او په 1403 تعلیمي کال کې د کال له شروع څخه تر وروستۍ ورځې پورې 193 تنه زده کوونکي جذب لرو او 53 تنه چې هغه سپر چوړونکي یعنې زموږ څخه تلونکي شاګردان دي او برعکس 32 تنه سپرچه راوړونکي شاګردان لرو او دغه پرڅنګ کې سږ کال چې موږ کله ازموینه اخیسته د 423 تنه زده کوونکو څخه مو ازموینه واخیسته
چې له جملې یې 403 تنه زده کوونکي نورو ټولګیو ته بریالي 52 تنه محرومین او 60 تنه زده کوونکي د ټولګي تکرار لرو یعنی په راتلونکي کال کې به دغه 60 تنه زده کوونکي خپل ټولګی له سره پیلوي او د هغې وروسته د اداري پرسونل یا اداري سټاف په برخه کې یو مدیر یو سرښوونکی 23 تنه استادان 2 تنه انچارجان چې یو یې د اول څخه تر شپږم پورې د زده کوونکو کنټرول د دوی د کورنۍ وظیفو د چیکن او همدا قسم د دوی د نظم ډسپلین په برخه کې دنده سرته رسوي لرو او بل تن د 1 ټولګي څخه تر 12م ټولګي پورې چې د لیسا دورې زده کوونکو د کنټرول د دوی د کورنۍ وظیفو کنټرول په غاړه لرو او یو ملازم چې مجموعي تعداد د اداري سټاف مو 28 نفره کېږي نو دا د موږ د سخت کال کلنۍ گزارش و نور خپل خبرې نه اوږدوم او په آخر کې یو پیغام والدینو ته د دغې ټولنې خلکو ته چې څوک مې غږ اوري هغه که اوس په لایف ډول دی او هغه که په ویډیو کې زموږ غږ اوري نو غږ پرې دا کوم چې خپل ماشومان مو ښوونځیو ته داخل کړئ تعلیم پرې حاصل کړئ او خپل هیواد آینده مو پرې روښانه کړئ او بل دا چې کله خپل شاګرد یا خپل بچی په مکتب کې داخلوي نو د هغې وروسته د خپل ماشوم د خپل شاګرد نظارت او څارنه وکړئ خالص مکتب کې د یو ماشوم داخلول او مکتب ته وړل دا کومه لاسته راوړنه نه ده لاسته راوړنه هلته ده چې یو والد صاحب د خپل بچي دوامداره څارنه او پالنه وکړي ترڅو خدای نکرده ماشومې د مکتب په بهانه په نورو انحرافاتو او نورو بلاریو نه وي روږدي شوی دوامداره څار دوامداره پالنه او دوامدار د دوی څخه څارنه مو شاګرد او خپل بچی تر یوه حده رسوي نو د تاسو مې هیله دا ده چې خپل هغه بچیان چې اووه کلني پوره کړي مختلفو ښوونځیو ته شامل کړي هغه چې هر ځای ته لاسرسی لرئ مهمه دا نه ده چې کوم ښوونځی ده ټول ښوونځی د افغانستان د معارف په چوکاټ کې ټول ښوونځی یو هدف لري د هیچا هدف بېل نه ده خو یوازې د ښوونځی په ټاکلو کې دومره دقت پکار دی چې تاسو د دوی اداري سټاف باید وګورئ د دوی تدریسي ماحول وګورئ هغه مکتب ته د تاسو رسیدګي وګورئ له هغې وروسته ښوونځی انتخاب کړئ ترڅو خپل ماشوم مو په وخت سره او سالم زده کړې سرته رسول وي له توجه او غوږ نیونې مو یوه اسلامي نړۍ مننه